Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to IntelliLogics. Day lecture ki bunga da simple app jodu pade ki bum sir first name last name text fields bhai aur jaisa pa combine click karna de de ki bum to full name khari ga let's suppose de de ki ma sir de abid de aur de de ki let's suppose ali de aur jaisa pa combine ma click kam de de ki bum ta abid ali khari aur clear sir bas ki da edit da text fields aur da text che da clear ki نو رازو او ګورو چې دا اپ به موږ څنګه جوړ چې دی نه به موږ د یو ای ډیزاین کوو او دا غوښنه پس موږ یو ایونت هندلنګ ایډ کوو حضرت سات ما سره یو سټیټ فل ویجټ ته او په دې کې موږ سره سکیفولډ دی اپ بار دی پیډینګ دی او کالم دی او کالم کې فلل children nishtan az wa children de ke add compare na child was de ke add comma text field aw text field de pal ch kam muhim she de na decoration de aw da bung pa score ta input decoration pa input decoration ke was de ta hint text pass comma first name aw da shan de de bung label text hum pa score دومره ز کنټرول اس کم ریلوډ کمانوم صدا فرست نیم ښکاری او زدی بارډر نشته نو د دې کې وز بارډر والا او بارډر بوم سره وی اوټ لاین انپټ بارډر او دې کې بوله بارډر ریډیس کو کو بارډر ریډیس رات سرکولر او دا به لیټ سپوز 10 پکسلز واخلو زمون سره بارډر رالو اوس په دې کې زمونږ یو پریفکس آیکن هم پکار دی نو دا به هم سره په ډیکوریشن کې وي پریفکس آیکن او دا به موږ وایو آیکن آیکنز ډاٹ پرسن اور ٹری لوڈم کو نو دے دے گوں سر دا آئیکن رالو او سر دا فرسٹ نیم رالو او چ دے دے کے کلک کمانو لیبل ٹیکسٹ کم دے گوں تے بیا دے دے کے خکاری اس ان دا ٹیکسٹ فیلڈ واز ا کاپی او پیسٹ کما خدا گے نہ پہلا زما لگ گیپ پکار دے دے نہ پس چ کم مونگا دا ایڈ کو سائزڈ باکس پے او واخلو او دے لبوں ہائٹ ور کو 20 خو بل خبر ده چې دې ځکه کوم یو کوما پکار ده او سائز باکس چې کوم نه دا کوم سره کانست په مطلب دا و پران ټایم کې نه چینج کیږي نو دا دم ریکارډ چې کوم ما لیکلې دا به زه کاپی پیسټ کوم او مونږ به دې ځکه چې کوم دا لیبلز دي هینټ ټیکست دی دا به چینج کړو دا لاسټ نیم شو او دا هم لاسټ نیم شو ریلوډ هم کو نو هم سره یو دا فرست نیم لپاره دی او یو دا لاسټ نیم لپاره دی بیا دې ځکه چې موږ یو رو پکار ده او په هغه رو کې چې کوم دي دوه بټنز پکار دي نو د دې سایزډ باکس نه خطه به زه دې ځکه رو واخلم په رو کې به چلډرن به او پرانه چایلډ چکم دے دا بونگا ایکسپینڈڈ ہوم والو چکم ایکسٹرا سپیس تے نو اوا دا بٹنز اخلو کی ڈیوائیڈ کی او دا ایکسپینڈڈ چایلډ چکم دے دا بونگ سرا ایلیویٹڈ بٹن شی پر ایلیویٹڈ بٹن کی دو ریکوائرڈ ایٹریبیوٹس تھی یو مون سرا پدی کی چایلډ دے نو چایلډ ول دی واخلو ٹیکسٹ او پر ٹیکسٹ کی بووی دا بٹن مدر کلیئر دا پاری شی او چونګه دا ټیکست ونه چینج کیږي دا موږ کانست واخلو او بیا دې نه پس دی کی اون پرست پکار دی او دا موږ نه فنکشن او پوري په داز اوس هارد ریلوډ کم نوم سره ودی دی کی ایکسپینډډ کلیئر بٹن راشي او هم په دې رو کې زبې یو بل ایکسپینډډ بٹن والا دا کاپی کو او دا دې کی پیسټ کو
او دې ته وزوره ما لټ سپوز کنکرټ ورته وایم سیو هم کو نو دا هم سره د کنکرټ یا د کمباین بٹن رااله بلکې کمباین ورته زیات بخلي دي نو دا هم سره د کمباین شو اوس د دې دوه بٹنز ترمنځ ا ګیپ پکار دی نو د دوه ایکسپاندډ ویجټس ترمنځ به زه یو سایزډ باکس واخلم sized box او دې کې بس ورت منشن کما لیټس سپوز 10 پکسلز او چونګه دا سایزډ باکس هم پرن ټایم دی نه چینج شي نه دا به موږ کانست کو دا هم سیف کو نو دې دوه بٹن دې ځای کې دا 10 پکسلز ګیپ رالو او زه مې بالکل په اند کې چې کوم دی نو یو ټیکسټ پکار دی او پای کې به موږ ته فول نیم ښکاری نو د دې رو نه بهر outside this row زبا یو sized box واخلما چی دا رو او دا غیر تر منزا فاصلی sized box او دیل ما height ورکو 20 او چونگه دا با هم پران ٹائم گینا چنچ کی گی دا با هم ز const کما دین اپا زونگا یو text پکار دے او پر ٹیکسٹ کو بسی بھی فی الحال بہ ہارڈ کوڈڈ فل نیم اولی کو خدا وہ ہم بیا چونکہ پرن ٹائم کی چینج کی گی نہ دابوں گا کانسٹ کو نہ نہ دا کو زوں گا یو ای جوڑا شو دے زی کی اس سے کم ڈیزائرڈ ویریبلز دی ابوں گا واخلو دی دی ٹیکسٹ فیل نہ بوں گا ٹیکسٹ ہو چتو ود دی ہیلپ اف ٹیکسٹ ایڈیٹنگ کنٹرولر نو زوں گا دو ٹیکسٹ ایڈیٹنگ کنٹرولرز پکار دی نو زرا زم دل تا ٹاپ تا او پر دی سٹریٹ کلاس کی کم دے یو تا زیما چې فرست کنټرولر از ایکوال ټو ټیکسټ ایڈیټنګ کنټرولر او سیمیلرلی ویریبل سیکنډ پر زیبل ټو لاست کنټرولر وی لاست کنټرولر از ایکوال ټو ټیکسټ ایڈیټنګ کنټرولر او ول زنګ یو سټرینګ پکار دی اگه تا بزوی اما فل نیم او حضر ساد با اگه که مونگا جس دا هارد کوڈت فل نیم با پکی سٹور کو او دا فل نیم چکم دے اچھا پہلا خدا کنٹرولرز چکم دی دا بونگا ریسپیکٹیو ٹیکس فیلڈز چکم دی اگه تا بیسین کو نظر آزما دیزے کی او چکم دا پہلا نی ٹیکس فیلڈ دے دا فرسٹ نیم دا پارا دے گئے دا پروپرٹی دا کنٹرولر او دا بزا دا فرسٹ کنٹرولر پاس کما دا شان دے چکم دا دویم ٹیکس فیلڈ دے دا دے چکم کنٹرولر دے دا با لاسٹ کنٹرولر شی کنٹرولر او لاسٹ کنٹرولر او چکم فل نیم دے نو آگا با چکم سر دا ٹیکسٹ دے دا دے پزے دا دے ہارڈ کوڈڈ پزے بونگا دے زے کی چکم ویریبل دے فل نیم سٹیٹ ویریبل دے دے کے منشن کو اوس به موږ کوم سج په کمباین باندې کلیک کو نو زه به د دینه ټیکسټ روچتوم د دینه به ټیکسټ روچتوم هغه به کنکریټ کوم او به به دیزه کې ډسپلی کوم نو دا موږ سره د کمباین بٹن آن پرېس ته دیزه کې زور ته ما چې ویریبل فرست نیم از ایکوال ټو چې کوم سره فرست کنټرولر دی فرست کنټرولر ډاٹ ټیکسټ نو دا فرست نیم کې به دا چې دې ځای کې د سولي کوم اب سٹور شي دا شان ته چې کوم بیا لاست نیم دی دا کوم سره شي لاست کنټرولر ډاٹ ټیکسټ او سیمپلی سکول دی زبوا ما چې فل نیم هم سره کوم سټریټ ویریبل دی هغه برابر شي د فرست نیم پلس بیا به کې یو سپیس پریدو او پلس لاست نیم او چونکه مونږ به دا دوباره ریبیلډ کوو چې دې کوم ته فل نیم ښکارې شو نو دا سټیټ مونږ به په سیټ سټیټ کې بولی کما دا به زرو چت کم دی زنه او په دې سیټ سټیټ کې به دا زه پیسټ کوم اوس کدا زه هارد ریلوډ کما او زه دې زې کولې کوم لیټ سپوز ابد شو او لاست کم دی الی شو او جو په کمباین باندې کلک کمانو ود هیلپ اف فرست کنټرولر دینا و ټیکسټ شو او لاست کنټرولر ود دینا و ټیکسټ شو چتو بیا به موږ کنکریټ کو او فل نیم ته به اساین کو وسري سټ سټیټم کل کړه دنه یو ای و دوباره ځان ریبیلډ کی او چې کم دا فل نیم دی
چې کوم په دې ټیکسټ کې دی ټیکسټ فل نیم نو دا به یو قسم سره ریبیلډ بشي نو ته دې ځکه کې عابد علی ښکاري دا شان دې کدا چینج دی لیټ سپوز د عابد په ځای دا محمد دی محمد علی کمباین نو سم ته دې ځکه محمد علی ښکاري اوس راځو کلیر بٹن ته چې په کلیر باندې کلیک شي نو زم چې دام کلیر شي دام کلیر شي او دا فل نیم هم کلیر شي نو سمپلی سبا کو چې کوم موږ سره فرست کنټرولر دی فرست کنټرولر دا ټیکسټ دی د وګ یو بلانک سترنګ یو امټی سترنګ ورته سین کو دا شان دي چې کوم لاست کنټرولر دی دا ټیکسټ دغه به موږ یو بلانک سترنګ اساین کو دغه کې د سیټ سټیټ کلکولو ضرورت نشته چونګه دی اٹومیټیکلی چې کوم دی دا هغه مینټین کوي د دې سټیټ چې دی د ټیکسټ فیلډ سټیټ چې دی هغه هاندل کوي البته چې کوم فل نیم دی چې کوم ته د ښکاری نو دغه لپاره به موږ سیټ سټیټ کلکو او فل نیم چې کوم دی نو هغه اوس تاسو بلانک سترنګ سره هم دغه کولی شي او یا تاسو جست په دې کې دا هارد کوډډ فل نیم هم لیکلی شي دا ما هارد ریلوډ کو نو کمباین خو ایز یوزوال او ما شانت به کار کوي هوځه چې په کلیر باندې کلیک کما نو دا دو ټیکس فیلډز هم کلیر شو او په دې کې موږ ته دا هارد کوډډ فل نیم د دې نه سم ته ښکاری نو ود هیلپ اف ټیکسټ اډیټینګ کنټرولر از موږ چې کوم دی ټیکس فیلډ کې ډیټا ټیکس پکې سیټ کولیم شو او ګټ کولې تی هم شو نو که دې لیکچر نه تاسو څخه فائدہ ملو شي کانډلی زوم چینل سبسکرایب کړئ او ډیر مننه تھینک یو فار واچینګ